دا کلم د مور او د پلار په مخ کې دا نشي ویلی چې پلاره ته نه پوهېږي یا مورې ته نه پوهېږي. هغه څنګه په ټي وي باندې بعضې کالونه بلکې ډېر کالونه دا راځي چې وظیفه راکه اولاد منافرمانه دی. زه ورته یو وظیفه دا ورکوم چې د اولاد نافرماني صرف د الله په ذکر باندې فرمانبرداره کېږي نه، هغه له به تربیت ورکوي. چرته هم په دعا باندې بلډینګ په خپله باندې نه دی اوچت شوی، د دې دپاره به معمار راولئ. د ماشوم زندگی بلډینګ دی، د دا معمار ضرورت دی او معمار مور او پلار دی. ځکه رب العالمین قرآن کریم فرقان حمید کې ارشاد فرمایي ځان بم د جهنم نه ساتي، اولاد بم جهنم نه ساتي. اهل و عیال او په اهل و عیال کې خپله ښځه هم راځي، اهل و عیال کې خپل لوران هم راځي، اهل و عیال کې هغه خلک راځي چې ته د چا سربراه یې، ته د چا مشر یې، چا باندې آواز کولی شي دا وکوه دا مه کوه، دا د ستا لاندې ماتحت دي. چې کومه ما خبره نه مني نو چې دا څوک وایي چې د ما خبره نه مني به دا ستا ماتحت دی. چا باندې غصه ویستی شي، چا نه څپېړه ویستی شي، دا د ستا اهل و عیال دی. په دې تربیت په مشر باندې په پلار او په مور باندې فرض دی. او که چا دا فریضه ادا نه کړه نو بیا اخبارونه هم را ډک دي او په چینلو باندې هم تاسو وینئ چې رور اولی او زوی پلار اولی او پلار زوی اولی او دا کوم صورتحال چې روان دی. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک تربیت په حوالې باندې دومره تاکید فرمایلی. یو بی بی مبارکه ده حضرت عبداللہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرمائی زه معشوم وم او د مونږ په کور کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم جلوه افروز شو. نبی پاک مبارک مونږ په کور کې ناست دی او زما مور هم وه بوډۍ مور وه چې ما ته مور آواز وکړو عبدالله راشه چې دا کجوره درله درکم. چې زه راغلم چې زه ماشوم چونکې خوږ سیز ته خوراک سیز ته ډېر زیات تیار ناست په منډه راځي هسې ورته وایي دې خوا راشه خبره ورته کوم نه راځي. که ورته وایي چې راشه چې دا ټافي درله درکمه نو په منډه درله راځي. نو بیا خبره هم ورته وکړه ټافي هم وله ورکړه. چې مور ما ته وایي چې بچی دې خوا راشه چې دا کجوره درله درکم. عبدالله ابن عامر رضی الله تعالی عنه ارشاد فرمایي زه چې کله راغلم او خپلې مور له نو کجوره یې ماله راکړه. بس زه خوشحالۍ باندې منډه مې وواله او رخصت شومه. نبی پاک صلی الله علیه وسلم چې ما مور ته وفرمایل چې ای بی بی د بچي ته د آواز وکړو چې راشه چې کجوره درکم او خپل کار دم په وکړو کجوره دم وله ورکړه. که چېرې تا د کجورې په بانه باندې راغوښتی وی او خپل کار د په کړی وی نبی پاک وفرمایل چې دا ویلم خپلو بچو ته دروغ دي. ته ورته وایي چې راشه باز مارکېټه پورې لاړ شه دا سودا راوړه بیا درله 10 روپۍ هم در کومه سودا راوړي او ډبل وله ورکړې واپس لاړ شي. نبی پاک فرمایي دا بچو ته دروغ ویل دي. بیا چې دغه بچی ته سباله راشي 10 روپۍ 20 روپۍ د ورنکړه سودا د په راوړه او واپس لاړو سباله به بیا هم ماشوم دی غلط به شي بیا به راشي 10 روپۍ به وله ورنکې سودا به درله راوړي. دریم ځل به هم درله راشي ماشوم دی غلطیږي خو څلورم ځل باندې دا په ذهن کې ضرور کیني چې دا پلار مه دروغ وایي. سباله او بیا چې کله زوی ته آواز وکړي چې بچی راشه 10 روپۍ به هم درله درکمه نو بیا بچی درله نه راځي. ولې درله نه راځي؟ د په ذهن کې دا خبره کېناسته چې پلار مه دروغجن دی، مور مه دروغجنه ده. دغه عادت بیا زده کړي او دغه عادت بیا خپلو دوستانو ته په سکول کې وایي راشه مړه خپل منځ کې گیم سره کوو چې کینټین نه څه واخلم تاله به هم درکم. گیم مې مو سره وکړي چې کینټین نه څه واخلي ټول وخوري. دا ولې دروغ وایي ماشوم په سکول کې خپل دوست سره یې دوکه ولې وکړه؟ دروغ یې ورسره ځکه چې دا د کور نه تربیتي داسې راغلی دی. بیا چې کله دا مخکې لاړ شي افسر شي ډاکټر شي انجینیر شي او بیا په اعلی سیټونو باندې کینی نو بیا چې څنګه نظاره تاسو ته سکرین ښایي نن سبا هغه نظارې دا د ماشوم د کور د تربیت خبره دا وي. او نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم نوسی یا امام حسن یا امام حسین رضی الله تعالی عنهما د
زکات او د صدقات او کجورې راغلې وې او مسجد نبوي شریف کې پرتې وې. نو چونکې حسنین کریمین و، چونکې هغه وخت کې واړه ماشومان و، نو هغه کجوره یې راواغسته او نبی پاک په اولاد باندې او نبی پاک په خاندان باندې زکات خو حرام دی، هغوی خو به زکات نه خوري، هغه پاک خاندان دی او زکات د مال خیره دی، دا خیره به پاک خاندان له نه ورکوي. دا د ډېرو احساناتو په مونږ باندې احسانات دي، دوی سره به احسانات مونږ کوو. زکات د مال خیره به له نه ورکوو نبي پاک خاندان له. نو چې څنګه حسنین کریمینو کې یو ماشوم کجوره راواغسته او په خوله باندې واچوله، نبي پاک ورته مخکې نه آواز کوي کخ کخ راتو کا، مونږ ورته وایو چې راتو کا. نبي پاک ورته وفرمایي چې راتو کا کجوره، تا ته پته نشته چې دا د زکات او د صدقاتو کجورې دي او دا د ما په خاندان باندې حرام دي. پوښتنه دا ده چې نابالغه ماشوم که چېرې داسې د ګناه کار وکړي، ګناه یې کېږي نه. ماشوم خو ګناه نه کېږي چې نابالغه وي، مونځ قضا کوي یا داسې څه ورانۍ وکړي، هېڅ ګناه یې نه لیکلی کېږي. خو نبي پاک مبارک دغې ماشوم ته خپل نوسي ته بیا هم د کجورې د تو کولو حکم ولې وفرمایلو؟ دا دې دپاره چې ماشوم ته اول نه تربیت میلاو شي. فقها لیکي چې کله ماشوم مور په سوزني باندې او په روڼي کې تړي او کله یې اوده کوي او هغه پټۍ باندې وتړي او هغه صادر کې راتاو کړي، مونږ ورته سوزني او روڼی وایو. په هغې کې چې کله راتاووي نو فقها فرمایي چې په کار دی چې ماشوم مور داسې وانه چوي چې کله په سوزني او په روڼي کې تړي، په کار دی چې ماشوم داسې طرف باندې وانه چوي چې خپې قبلې طرف ته راځي. وړوکی ماشوم دی، هغه د سوزنۍ او د زانګو والا ماشوم دی، خو مور له دا په کار دی چې کله یې تړي په سوزنۍ کې، په کار دی چې قبلې د ماشوم خپې د ماشوم قبلې طرف ته رانشي. دغې ماشوم خو لا خو ماشوم دی، یا خو په کوکې زبان باندې الفاظ هم نه دی جاري، څه مور او پلار پېژنګل هم نشي کولی. خو علما فرمایي چې مور او پلار له اول نه تربیت دا پکار دی چې دا بچو خپې د قبلې بې ادبي ونه کړي چېرته. داسې طرف باندې کله ماشوم خپل مور خپلې سینې ته اچوي، په کار دی چې کله یې سینې ته اچوي په داسې طریقې باندې وانه چوي چې خپې قبلې طرف ته راشي. دا د اسلامي هغه تعلیمات چې قرآن کریم فرقان حمید مونږ ته بار بار بیان کړي دي. مونږ چې کوم د عباداتو دایره ده دا مونځ او دس او روژې پورې تړلې ده، خو یاد ساتئ د خپلو بچو ښه تربیت دا عین عبادت دی. څو ښه تربیت کوي دا په عبادت کې روان دی او دا هغه عظیم عبادت دی چې مونځ هم د استازان دپاره دی، اودس هم د استازان فایده ده، زکات هم د استازان فایده ده، حج عمرې له لاړې هم د استازان فایده ده. خو ښه تربیت هغه عبادت دی چې د ستا ځان فایده هم ده، د ستا بچو فایده هم ده او د هر معاشرې د مسلمان فایده ده په ښه تربیت کې. د دې د وجې نه اخیری خبره عرض کول غواړم. حضرت سیدنا آدم علیه السلام یو ورځ خپل زوی سره خبرې اترې کوي، حضرت شیش علیه السلام سره. شیش علیه السلام خپل پلار ته عرض کوي چې ای ابا جان، چې کله الله پاک تا ته وحی وفرمایي، الله پاک درله جبریل علیه السلام راولیږي، لږ جبریل علیه السلام ته ووایه چې خدای پاک ته عرض وکړي. وروستو خپل هم پیغمبر شو، په هغې وخت کې لا پیغمبر نه و. خدای پاک ته عرض وکړه چې آدم علیه السلام زوی عرض کوي چې خدای پاکه ما سره هم داسې شه لکه څنګه د ما پلار سره یې. خدای پاکه د ما سره هم داسې مینه محبت تعلقات روابط چې څنګه د ما پلار سره یې خدای پاکه داسې د ما سره هم شته. حضرت جبریل علیه السلام رالو او جبریل علیه السلام ته آدم علیه السلام ارشاد فرمایي رب العالمین په دربار کې زما د زوی یو عریضه یو خواست یو درخواست دی، هغه وړاندې کا، او هغه دا چې زما بچی وایي چې خدای پاکه ما سره داسې شه، داسې د مام دوست او ملګری شه
لکه څنګه زما د پلار دوست او ملګری. حضرت آدم علیه السلام چې کله پیغام وړاندې کو، جبرائیل علیه السلام دوباره حاضریږي او رب العالمین ولا جواب را لېږي، او جواب د تربیت جواب را لېږي. ورته فرمایي چې آدم علیه السلام زوی ته ووایه چې زه به تا سره همغه شان شم لکه څنګه زه د ستا د زوی د پلار سره یعنې تا سره یم، زه به هغه شان دی شم لکه څنګه تا سره یم. خو زوی ته دا ووایه چې تم داسې شه ما سره لکه څنګه د ما سره پلار دی. ته د ما سره د پلار په شان دی شه، زه به تا سره د پلار په شان دی شم. ته د پلار په نقش قدم باندې روان شه، نو چې څنګه زما د ستا پلار یار او دوست دی، رحم او کرم نوازی په کوم، لاسونه یې اوچت کړي نه وي، دعا قبوله شوې وي. ته د پلار په شان دی شه، زه هم داسې شم لکه څنګه د ستا پلار سره یم. نو دا هغه نقش قدم دی د پلار او د مور والا چې بچي زده کوي. کنځلې علما فرمایي چې دا انسان ولې ګونګی پیدا شي، ګونګی ولې پیدا شي؟ چې دا ګونګی ځکه ګونګی وي چې دا کوڼ وي اول نه، ګونګی کوڼ وي ځکه خبرې نشي کولی، او دا ځکه خبرې نشي کولی دا انسان کوڼ وي، دا د مور او د پلار خبرې وانه اوري، هغسې ادایګي بیا نشي کولی. د مور او د پلار هغه چې کومه گفتگو ده، کومه لهجه ده، هغه وانه اوري، نو ځکه دا بیا خبرې نشي کولی. نو ځکه علما فرمایي چې دا مور او پلار چې څه وایي دا بچي کاپي کوي، چې سم مور او پلار زندګۍ کې دي دا بچي کاپي کوي. ځکه علما فرمایي چې مسلمانانو له پکار دي چې فرض مونځ په جومات کې کوي او نفل مونځ سړو لا په کور کې افضل دی. نبی پاک فرمایي خپلو کورونو نه قبرستان مه جوړوئ، کورونو کې نفلونه کوئ، قبرستان کې منځونه څوک نه کوي. نبی پاک فرمایي نفلي منځونه کورونو کې کوئ. علما فلسفه لیکي چې نبی پاک مبارک نفلونه ولې امتیانو ته فرمایلي چې تاسو په کور کې کوئ؟ چې وجه دا ده چې پلار په مصلی باندې ودرېږي، هغه ککی هم ورسره شاته په مصلی باندې ودرېږي، کله ورسره ټیټېږي او کله ورسره سکېږي، او کله په سجده باندې پروت وي، ککی او خپل زوی یا خپله لورې په ګریوان کې یا په ولو باندې موجود وي. هغه ادایګي او هغه ادا چې پلار کوي هغه شان دی، بچي همغه شان دی کاپي کوي. د بعضې کسانو بعضې کورونو کې